burro batom. آه صفا به جن سفر دی بزان دی روگت کو سفری به دشمن قسمت خده یا تو بد نصیبه چی اغا او سپوری جن دی گرزی اقبل دشمنی کرے سر تو نرسورا نو پختانه ور دا پختونه نوائی پختونه نوائی رانه والی واړو تا ما ته ویلو کنه چې کله زما د چون ضرورت درته پیښ شو نو ما ته به آواز راکړې که زما د احسان بدل کوزول غواړې نو ما ته لیلا راولې د چا واده چې جاګیردار په زبردست دی خپل زوی سره کول غواړې لیلا ستا دپاره دا پیغام پرېښی دی که زما واده د جاګیردار زوی سره وشو نو زما مخ به کفن کې مونه وینې راځه دشمنه چې اول دې آباد کو نو بیا به یو بل برباد کو ما ته منظوره ده ستاد مثلنا بینوا راغلم ساد میں تلنا بینوا راغلم ساد میں تلنا بینوا راغلم سپ سیغو خوف جڑا راغلم سپ سیغو Thank you.
شمانو خبر مکو اصفلی شواز دی چرتا پریکتم زان ساوا دی بوزم جنن زما استا فیصله همو شی آو دا فیصله با ضرور کیگی دشمنا آو هم نن بکیگی و دا دی فیصلی نمک و دا فرض پورا کو دا زانو باسا زا ستا بیمرگ سنگ بی خودشم دشمنا دا غم مکو دشمنا ستا دا مرگ نپس پا ما تا مرگ رازی سو دا چک پغرو کس زما انتظار کوا ورسا موسیقی
سر انتظار کئی نور کارونه باندې کان پس کو دازه چیزو خوري آمین ثم آمین مې رستا سره جوړ کلام ته مبارک شه پېمو ډېر مهرباني دایسان پیل مریر نکم داریکا دشمن رو رسیدو دیو لیگا فیما لاندے دریاب کی کشتے والا را چی پاگی کی کنے بل سر تلاک سے تو سو محفوظ شای نا داریکا نا دا زمان جنگ دے دا بزد سر ترسن دا فیما آز زمان پا جون کے تاوستای سوک سے نشیوے لے سارو با سی سور سر وطا ته څنګه لاړې نه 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 ته ستا مینه نیم ته څه ځخم ته دا امانت يم مینه د سترو زره پته لکی متلا تا په زبردستی نه مینه خپل مرزه سره خپل دنیا آبادی پښتانه خو د بل عزت عزت گنی او داخد عزت دا پارا خپل ظالم قربانه پری تو سنگا پختونه چه دا خپل منی دا پارا تا بل عزت پخارو کی گره
ګولې ولې ونه چلوله ما وختې نو د دې تماچی ټولې ګولې با ما ستا په سینه کې تشې کړې چند دې زکه پرېږم چې ته زما د مینې مینه یې لیاقتا لیاقتا تا دې څه وکړو تا دې څه وکړو شته په ژوند ته خو مې چا دا ولا کول نه شوي خو زما د مرګ نه پس چې هر چرته اوسېږي خوشاله اوسه صرف یو ګولې پاتې ده او پدې صرف ستا مرګ لیکلې ده ما سرم صرف یو ګولې
پاتې شو او پدې ستا مرګ لیکل دی. که مونږ نن بدل وانه غست نو بیا به مونږ ته پښتانه څوک وایي؟ راوباسه کولی چې نن خپل بدل واخلو. په دې زړه مې وله چې په دې زړه کې ستا د مرګ نه سوای سمنو. مزخو مولا چه ده مزخو کستا ده مرگ نه بغیر نور ایسم نو چلوڑا ما غوختی نو د دې تما چې ټول ګولې با ما ستا په سینه کې ته شکړې وې. خو ژوندې دې زکه پرېږدم چې ته زما د مینې مینه لیاقتا لیاقتا تا دې څه وکړو؟ تا دې څه وکړو آشنا؟ په ژوند څه خو مې چا دعوا لګولی نه شوې، خو زما له مرګ نه پس چې هر چېرته اوسېږي خوشحاله اوسه. Thank you.
لو باسم اصفا بجن سفر دی پزان ڈی رکت کو سفری د دشمن قسمت خدے یا تو بد نصیب ہے کیا وہ سپوری چوندے گرزی اقبل دشمنی کرے سر تو نہ رسولا نو پختانہ ور د پختونه نوائی پختونه نوائی جاگیردار پر زبردست ہے پارا دا پیغام پریخے دے کزما واد جاگیردار زوی سر اوشو نہ زما مخ بہ کفن کے مونے بھی نہیں راز دشمنا چاول دے آباد کو نہ بیا بیو بل برباد کو ماں تو منظور دا Thank you.
زپل سومت رات مرا گل زپل سومت رات مرا گل زپل سومت رات مرا گل زپل سومت رات مرا بزن پل شیدل تپیارا گمر بزن پل شیدل تپیارا گمر سب سل گو خوف جڑا راگ مار سب سل گو خوف جڑا راگ مار ساد میں پھلنا بین بار راگ مار ساد میں پھلنا بین بار راگ مار نظر کے دنیا راگ مر چپ نظر کے دنیا راگ مر سپ سگو آپ جڑا راگ مار سپ سگو آپ جڑا راگ مار سد میں پھلنا بین راگ مر سد میں پھلنا بین راگ مار خل کرا گن شی ما پکان ولی خل کرا گن شی ما پکان ولی چه زپ کلی آشنا راگ مر چه زپ کلی آشنا راگ مر سپ سل گو خوف جرا را بچو
ملا صاحب انتظار کوي نور کارونه باندې نکانه پس کو پیسې چیز خورې آمین ثم آمین نه رستا سودا جوړ کلام ته مبارک شه فهمه پیرا به باندې تاریخا دشمن رو رسے دو دیو لے گا فہیبا لاندے دریاب کی کشتے والا را چی پاگی کی کینے بل سر تلاک سے تو سو محفوظ ہے شای نا تاریخا نا دا زمان جنگ دے دا بزد سر ترسن دا فہیبا آز زمان پا جن کے تاوستہ سوک سے نشیوے لے سارو باسائی سور سر وطا زبردستی نه مینه خپل مرزه سره خپل دنیا آبادی پښتانه خو د بل عزت خپل عزت ګڼي او د هغه د عزت دپاره خپل ځان هم قربانوي ولې ته څنګه پښتون یې چې د خپلې مینې ساد میں کھلنا بے نبار آگیم ساد میں کھلنا بے نبار آگیم ساد میں کھلنا بے نبار آگیم کچام سہار کتو کو دا تیرا مادھون اب گولے زب پوری را پوری اوبا سبا نا بچے چے سہارا کتو میں کی تاریک دا وقت پا خود نہ دے لیون اشیو دے تو علی لیو نے کی گی ذکر چاہتا ماچے نہ ہوتی گولے چرم بچا مخ نہ کی مخ کسا دادا جی رہے دادا دادا مابا جی دے پریک دا بابا جی زی نو رکشا آو ٹھیک دا دزار زدر پسیم دبا شمانو خبر مکو اصف علی شوازی دی چرتا پریکتم سان ساوا دی بوزم چلن زمان استا فیصلہ ہو موشی آو دا فیصلہ بز ضرور کی گی دشمنا آو امنن بکی گی او دا دی فیصلی نمک کے و دا فرض پورا کاؤ تو زانو باسا زا ستا بے مرگ سنگ بے خودشم دشمنا دا غم مکو دشمنا ستا دا مرگ نپس پا ماتا مرگ رازی سو در چک پکرو کس زمان انتظار کوا ورسا
پاپا